بسم الله الرحمن الرحیم. صفدر حسین د افریدی هب اف لرنینګ یوټیوب چینل نه د ام اس ایکسل 2016 د نیکسٹ ویډیو سره حاضر دی. دا ویډیو کې به موږ پایوټ ټیبل چې کوم د موږ ټاپک ته هغه به مخکې فردر بوزو او یو وی لاست بل ویډیو وینو موږ به ان شاء الله په دا څلور ویډیو کې پایوټ ټیبل ټاپک وایند اپ کوو. نو نن چې موږ کوم ټاپک ته هغه اصل کې موږ پایوټ ټیبل چې کله موږ جوړ کو په هغه کې ډیزاین ټیب موږ A to Z ډسکس کول غواړو. نو ګورو مودل ته جست سنگل کلیک وکړو په اني سیل باندې لوړ دم صحیح. نو انسرت ټیب کې چې څنګه مو په پایوټ ټیبل باندې دا کلیک کړو موږ یو وینډو کولو شولا او چې کوم د موږ ریجن دی د ډیټا هغه ټول سلیکټ شولو صحیح. نو موږ مطلب پایوټ ټیبل چې ته جوړول غواړو نو هغه ایگزیسټینګ ورک شیټ باندې مو کلیک کړو لوکیشن کې مې چې څنګه کلیک کړو نو زه بدل د جست یو سیل باندې کلیک کوم چې کوم زینه پایوټ ټیبل جوړول غواړم صحیح شولا او اوکے مې کړو چې اوکے مې کړو د موږ سره فیلډز راوتل دیتا پایوټ ټیبل فیلډز یې د اصل کې د موږ سره انالایز ټیب کې د نه وی نن چې کوم د موږ ټاپک ته هغه اصل کې ډیزاین ټیب دی صحیح شولا. نو تاسو پایوټ ټیبل هر څه طریقه باندې تاسو خپل ټیبل جوړولای شئ لکه څنګه مو تاسو ته ویل چې نورمال ټیبل د موږ سره غات شي وي هغه د موږ سره فل یعنی انټایر ریکورډز تاسو لا شو کوي او پایوټ ټیبل د موږ سره شي وي د سمرایز فارم کې تاسو ډیټا کاتای شو د خپل ترتیب مطابق صحیح. نو زه فلحال څه کوم زه ګورو لکه لیټ سپوز یو کاس وی چې مطلب سیټیز کوم سیټیز دی پغه کې چاچا سیل کړی دا هغه د موږ لا شو شي. نو ګورو مو دا سیټیز وروخسته او وسره په همدا رو کې صحیح. زه څه کوم نیمز مطلب چې چاچا سیل کړی هغه مې وروخصل صحیح. نو وګورئ موږ مطلب یو ډراپ ډاون باندې کې کولو شو دی په ترو باندې یعنی هر سیټي کې چې کوم کاس بزنس کړی هغه یعنی سیل کړی هغه موږ سره وی خایل هایلایټ کړل ګورل ته پلس ماینس د موږ بٹن دی هغه په ترو باندې موږ اوپن یعنی ایکسپاند کولای هم شو کولیپس کولای هم شو صحیح شو. ګورم مو چې کله تاسو سره په کرزر کې کنورټ شي کلیک کنو تاسو سره ټول نیمز کولو شي ټیک تو. نو زه څه کوم د ټول نیمز بیا مو ایکسپاند کړل د فیلډز او وسره زه څه کوم د ټوټل چې کوم سیل دی هغه راخستل غواړم. نو ګورو سیل د موږ دغه دی او چونکه هغه ویلیو د نو هغه رو کې نه چوم بلکې هغه به ویلیوز کې واچوم. ګورو ویلیوز کې چې موږ څنګه واچول د موږ سیل راغلل صحیح. نو نیکسٹ د موږ سره په ډیزاین ټیب کې تاسو څه کولای شئ د پایوټ ټیبل کې به اني سیل باندې کلیک کو او دغه ځینه تاسو د پایوټ ټیبل ډیزاین چې کوم دی چینج کولای شو. دلته ګورو فردر تاسو را نور هم آپشنز دي خولي آپشنز دي تاسو دا ټول چړلای شو. نیکسٹ د موږ په دې کې ګورو دی بینډډ روز. بینډډ روز د څه مطلب دی یعنی یو رو به مارک شي او بل به وایټ شي بل به مارک شي بل به وایټ شي. ګورو چې چک څنګه مو ولګول ودل دو یو مارک شو بل وایټ خو چونکه په دغه ډیزاین کې صحیح پاته لاګي نه نو زه څه کوم بیا یو سودا ډیزاین دی تر خلم نو چې موږ له صحیح پاته ولګي صحیح شو. ګورو دا مو نورمال چې کوم بالکل وایټ ډیزاین دی هغه مو سلیکټ کړو سټایل دی هغه مو سلیکټ کړو. اوس ګورو ځکه بینډډ رو کې کلیک وکم نو موږ سره مطلب دلته هم هغه هایلایټ کیږي. ګورو تاسو ګورو ودل دو دا اصل کې د هر ډیزاین د موسی بینډډ روز هایلایټ کیږي. نو ګورو پتا کې لک صحیح هایلایټ کیږي. نو ګورو زبدا په اپلای کوم چې څنګه مو په دا اپلای کړلو اوس ګورو بینډډ رو کې مو دا چک ولګول نو ودل دو یو رو موسی مارک شولا یعنی کلرفل شو بلا وایټ بلا کلرفل بلا وایټ صحیح. دې په ترو باندې ګورو دارنګ ګورم کولم سوم کولای شو بینډډ روز نو مو چک ایسه کړلو. ګورو اسکه کولم کوم نورمال دلته مو بیا کلیک وکړلو دلته تاسو ګورو چینجز برسي بینډډ کولم چې څنګه مو کړلو ودل دلته موسی کولمز مارک شو صحیح. نو ګورو دا ځل مو په دې باندې دا سټایل اپلای کړل نو دته یې بینډډ کولم ګورو یو شین کړی دی بل وایټ دی بل کڅلور بنځه وای نو یو بشین وی بل وایټ بل شین بل وایټ صحیح. ګورو کله چک ز ایسه کم نو ټول وایټ شول صحیح. نیکسٹ د موږ څخه پتا کې کولم هیډرز دی. ګورو کولم هیډرز د موږ څخه هایلایټ شوی دي. زه ګورو کله چک د دینه ایسه کم نو ګورو کولم هیډر ختم شول بولډنس ته ختم شول. ګورو ک بیا چک ولګوم بیا بولډنس پکې راغلو صحیح. ګورو دا رنګ موږ سره رو هیډرز کا تاسو ګورو یعنی 400 د کو هارت ته مردان دی دا کوم د موږ سره مطلب هایلایټډ دی. ګورو که زه دینه د رو هیډر ختم کم نو 400 د ودل دو اوس بولډ نه نورمال ټیکسټ دی صحیح شولا. دې په ترو باندې مطلب تاسو رو هایلایټ کولای شو دا رنګ کولم هم هایلایټ کولای شو صحیح. نیکسٹ ګورو په دې کې موږ سره آپشنز دي مختلف آپشنز دي. دا کته سوچو کو دلته برای موږ په کولمز کې لیکلي رو لیبل زیم چې موږ د ټیبل چې کومه یعنی سیټي دوه هغه د روشینو دلته ګورئ موږ په دې کې ریپورټس لی اوټ دي دا موږ کمپیکټ لی اوټ نو زه ګورم څه کوم آوټلاین لی اوټ مې کړو چې آوټلاین لی اوټ مو څنګه کړو نو ودل د موږ ډیټا آوټلاین فارم کې راغله او ودل د 400 د کې نه انور مقصود دا ترتیب باندې داسې سیل کړی صحیح دو د کې ګورئ موږ نور آپشنز هم شته د کزه دلته ټیبولر فارم کې کوم نو ګورم د انور مقصود دا
به بالکل ټیبولر فارم کې شي برابر وخیږي. صحیح ده. ګورو ما پتا کلیک کړل نو چې کلیک مکړل ودل د 400 سره انور مقصود دا ټول چې کوم دي د ټیبولر فارم کې برابر وخیږي. صحیح ده. تاسو په دې کې هو داسې هم کولای شئ. ګورو که ریپیټ آل آیټم لیبل کم نو دلته په 400 کې انور مقصود دا ټول چې څومره دي دا به موږ سره ریپیټ شي. ګورو ریپیټ آل آیټم چې څنګه موکړل نو دا انور مقصود ګورو په 400 کې اصغر 400 کې بلال 400 یعنی موږ چې څومره د آیټم دي دا ټول ریپیټ شول. صحیح ده کنه. نیکسٹ موږ په دې کې ډو ناٹ ریپیټ ک ډو ناٹ ریپیټ لیبل کم نو بیا ختم شول د غزینه. صحیح ده. بل په دې کې موږ سره داسې هم کولای شو. ګورو دلته بلانک روز دي که زه ولیکم انسرټ بلانک لاین افټر ایچ آیټم نو ګورو دغه آیټم نه بعد به موږ یو بلانک لاین راشي. ګورو ما په دا کلیک کړو چې کلیک مې کړو بدل دوی موږ بلانک لاین راغلو. چلا چې 400 دلته سب ټوټل ختم شولو نو هغه نه بعد نیکسٹ شروع کیدو. نیکسٹ کې دا لاین راغلو بیا دلته دا ختم شو نیکسٹ لاین د موږ راغلو. صحیح ده. ګورو که ریموو کوم د موږ دا لاین به ختم شي. موږ ګورو ریموو بلانک لاین افټر ایچ آیټم چې بتا مې څنګه کلیک کړو بدل دوی موږ لاینز ختم شول. صحیح ده. نیکسٹ په دې کې موږ دي ګورو ګرینډ ټوټلز دي او سب ټوټلز دي. صحیح ده. نو ګرینډ ټوټل او سب ټوټل د موږ څنګه ورسي لکه ګورو دلته موږ دې ته سب ټوټل. صحیح ده. دا مو سب ټوټل ګورو که دلته په دا باندې کلیک کم او ډو ناٹ شو سب ټوټل کم نو ګورو دا سب ټوټل به موږ ختم شي. صحیح شو. دا بدل ډو ناٹ شو سب ټوټل نو سب ټوټل ختم شولو. او ګورو که په دا باندې مطلب شو آل سب ټوټل ایٹ باټم اف ګروپ کم نو دا به لون دی دلته روشي دا راغلو. او ګورو که ټاپ کم نو برابر موږ سره روشي. صحیح شو. شو آل سب ټوټل ایٹ ټاپ اف د ګروپ نشي بدا څنګه کلیک کم نو موږ دا ټاپ اف د ګروپ باندې رسي. صحیح شو. نیکسٹ څه کوم زه وایم چې ډو ناٹ شو سب ټوټل بدا مې کلیک کړلو. دا رنګ موږ سره چې کوم ګرینډ ټوټل دی هغه تاسو د غزي په ترو باندې ګورو کولای شو. زه ته اسې مثال وایم دلته ګورو په لاست کې که تاسو چک کو د موږ سره ګرینډ ټوټل راغلی. صحیح ده. نو ګورو که زه د غزي نه ګرینډ ټوټل لاروشم او ته وایم چې اف فور روز اینڈ کولمز بدا مې چې څنګه کلیک کړلو بدل چې کوم ګرینډ ټوټل وغه موږ ختم شول. صحیح ده. یعنی رو وایز هم او کولم وایز هم که زه دلته کلیک کوم بیا اون فور روز اینڈ کولمز چې بدا کلیک کوم ګورو بیا ګرینډ ټوټل راغلو. صحیح ده. نو موږ مطلب دا پایوټ ټیبل کې چې کوم ډیزاین ټیب وغه او امید لرم چې تاسو به پوه شئ او په دا باندې او ویډیو هم خوښ شوي وي. که خوښ هم وي نو لایک ضرور کو چینل سبسکرایب کو د یو دوسرا شیر کو. په نیکسٹ ویډیو کې به ان شاء الله موږ په انالایز باندې خبرې کوو. وسره به یو بل اگزامپل هم ډسکس کوو. نو دې څه سبب درسینه تاسو نه اجازه غوړي په علامس فورم. الله حافظ.